تاسې ګورئ د افغان سپورټ چینل. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته د فیسبوک یو داسې خوندور سیټینګ دروښایم. د هغې سیټینګ په واسطه باندې تاسې کولی شئ چې د خپل فیسبوک آی ډي د ویډیوګانو آپشن مو پټ او ښکاره کړئ. نو دا څنګه کولی شو؟ نو ځو د ویډیو شروع کېدو په طرف باندې. تاسې به خپل د فیسبوک اکاونټ خلاص کړئ. که اوس تاسې غواړئ چې په خپل فیسبوک اکاونټ باندې مو د ویډیوګانو آپشن هایډ کړئ، نو تاسې په دې 3 ډاټس باندې کلیک وکړئ. دلته لاندې به راشئ. دلته به تاسې په سیټینګز اینډ پرایوسي باندې به کلیک وکړئ. دلته به تاسې په دغه سیټینګ باندې کلیک وکړئ. تاسې به هلته شارټ کټ بار پیدا کړئ. نو تاسې به په دغه شارټ کټ بار باندې به کلیک وکړئ. که اوس غواړئ چې تاسې په خپل فیسبوک اکاونټ باندې مو د ویډیوګانو آپشن پټ کړئ، نو تاسو به دغه آف کړئ. تاسو به بېرته بیک لاړ شئ. ګوره اوس زما په فیسبوک اکاونټ باندې د ویډیوګانو آپشن هایډ شو. که اوس تاسې غواړئ چې بېرته په خپل فیسبوک اکاونټ باندې د ویډیوګانو آپشن راوړئ، نو تاسو په دې 3 ډاټس باندې کلیک وکړئ. په دغه سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. دلته به تاسې بیا شارټ کټ بار پیدا کړئ. او دلته نه به یې تاسې بېرته آن کړئ. نو دغسې تاسې بېرته خپل د ویډیوګانو آپشن راوړلی شئ. نو که دغه ویډیو مو خوښه شوې وي، د سره یې لایک کړئ، ضروري د خپلو ملګرو سره شیر کړئ، او که څه غوښتنه څه پوښتنه لرئ، نو ماته یې ضرور په کمنټ کې پرېږدئ.